حضرت عمر رضی الله تعالی عنہ له یو ځل یو مسله رااله، پلار رااله حضرت عمر رضی الله تعالی عنہ ته وی چې زما دا بچی زما حقوق نه ادا کوي. دا ډېره بهترینه خبره واورېخه. شریعت موږ نه قطعا دا مطالبه نه کوي چې ته د بل چانه د خپل حقوقو مطالبه وکړه. شریعت خو تعالی د حقوقو د ادایګۍ حق حکم کوي چې ته د خلکو حقوق ادا کا. تا د شریعت دا نه وایي چې ته پلاری ته بچی ته وایي چې زما خدمت وکړه. نه، شریعت تا ته وایي چې ته د چا بچی ته دغه خدمت وکړه، ستا خدمت به کیږي. ته دا مو وایه شاګرد چې زما خدمت وکړه، ته چې د چا شاګرد دی دغه خدمت وکړه ستا خدمت به کیږي. نو دا تا نه مطالبه مه کوه چې زما حقوق ادا کا. ته د خلکو حقوق ادا کا نو ستا حقوق به پخپله ادا کیږي. د شریعت مزاج دا دی. دا جنګ خو نن سبا په دې دی که نه، مونږ هر چا سره مشت و ګریبان یو. مونږ له اکثر خلک راشي وي جي په غیبت مالې بیان وکړه، د ده خلاف چا غیبت کړی. هلکه دا راته ووایه چې زه غیبت کوم، ما ته دې متعلق څه ووایه چې زه دا غیبت کوم، ځینه به څنګه خلاصېږم. اکثر راشي وي جي پلان کې مطالب پلان کې دا کار کوي، ته پې لږ بیان وکړه. دا ته چې دونه کارونه کوي ته راته هغه وښیه چې په هغې درته لږ بیان وکړم. مونږ ځان اصلاح نه کوو، مونږ بل ته ګورو چې ده ته د څه بیان وکړم، ده ته د څه بیان وشي. نو بیا راشو امام ته ووایو خطیب ته چې دا مسله ځکه په پلان کې ده، ځکه چې مونږ د بل نه خپل حقوق غواړو، د هغه حقوق دا نه ادا کوو. نو حضرت عمر رضی الله تعالی عنه له دا پلار رالی وی زما دا بچی زما خیال نه ساتي. حضرت عمر رضی الله تعالی عنه دا بچی راوغوښت. نو حضرت عمر رضی الله تعالی عنه کوړه راوغوښتله، سزا یې ورکوله. دی بچي ورته وی امیر المؤمنین ما نه تپوس نه کوي. حضرت عمر رضی الله تعالی عنه وی څه ویل غواړي؟ وی زما په دې بابا باندې زما څه حقوق وو که نه وو؟ وی بالکل وو. وی ده زما حقونه نه دي ادا کړي. وی ستا یې څه حق نه دی ادا کړی؟ وی د ټولو نه ړومبی ده چې کله واده کړی دی نو دا سوچ یې نه دی کړی چې زه خپل بچي له مور کوم. وی دا سوچ یې کړی زه خپل خواهش پوره کوم. نن سبا هر سړی په دې نیت واده کوي چې زه خپل خواهش پوره ښایسته به وي، داسې به وي، هغسې به وي. نه، دا زما د بچي مور به وي. دې ته خو لږ وګوره که نه چې دا زما د بچي تربیت به وي او که نه به وي. یعنې داسې زنانه پکاره ده چې د بچو تربیت کولی شي، هر حساب سره به پوره وي، پیسه به هم ورسره ډېر وي، حسن و جمال به هم ورسره وي، حسب او نسب به هم وي. رسول الله مبارک فرمایي 4 خبرو د وجې نه خلک رشتې کوي. بیا الله پیغمبر فرمایي فاصبروا بذات الدین، ګوره دین له پې ترجیح ورکوي، بحسنها ولجمالها ولمالها. الله پیغمبر فرمایي چې حسن د وجې نه کوي، جمال د وجې نه کوي، ولحسبها او د هغې د حسب د وجې نه کوي، مال د وجې نه کوي، ولدینها او دین د وجې نه کوي. فاصبروا بذات الدین، وی دین له پې ترجیح ورکوي. نو دی حضرت عمر رضی الله تعالی عنه ته وایي دا ماشوم خو نه و، غټ سړی و. حضرت عمر رضی الله تعالی عنه ته وایي دا بچی چې زما حق نه دی ادا کړی، ځکه چې ما له کله ځان له واده کو نو ما له مور نه ده راویستې، ځان له یې ښځه راویستې ده. حضرت عمر رضی الله حیران وی دوی چې کله ده واده وکړو او زه پیدا شوم، وی زما نوم یې څه نوم یې ایښی دی؟ وی ده نه خو لږ تپوس وکړه. نو حضرت عمر رضی الله تعالی عنه چې تپوس وکړو نو هغه له یې نوم د شریعت مطابق نوم نه و ایښی، هغه له غیر شرعي نوم یې ایښی و. د هغه د نوم معنی دا وه، نوم زما ذهن کې نشته، د معنی یې دا وه چې هغه د ګند او د دې ګندګۍ د چنجي ته ویلی کېږي، هغه نوم د هغې معنی دا وه. نو زما په پلار دا لازمي نه وه چې ما له یې صحیح نوم چېرته ایښی. وی دریم نمبر دا چې کله زه پیدا شوم او زه لوی شوم، وی زما د پلار ما ته دا ښودلی دي چې پلار چاته ویلی کېږي او د پلار حقوق څه دي او د پلار رتبه او مقام دی، دا خو ما ته نه دي ښودلي. نو ما نه څنګه مطالبه کوي؟ نو حضرت عمر رضی الله تعالی عنه پلار ته ووایي چې د بچي حق ته نه دی ادا کړی، خپل حق مطالبه ته کوي.